ایا غواړئ په انګلیسي ژبه کې دا سودا اخیستلو جملې زده کړئ؟ په انګلیسي ژبه کې سودا څنګه اخیستل کیږي؟ انګلیسي ژبه کې د یو ځای ادرس څنګه پختل کیږي؟ په انګلیسي ژبه کې د یو شی اخیستل څه ډول ترسره کیږي؟ نو که غواړئ په انګلیسي ژبه په بازار کې سودا واخلئ، نو دا ویډیو ستاسو لپاره ده. د ویډیو تر پایه پورې پاتې شئ، تاسو په دې وتوانیږئ چې څنګه کولی شئ په انګلیسي ژبه سودا واخلئ. سلامونه درنو دنکو، دا د ایچ ڈی ایل انگلش لرننگ یوټیوب چینل دی. په دې ویډیو کې به تاسو دا زده کړئ چې څنګه کولی شئ په انګلیسي ژبه په بازار کې سودا واخلئ. خصوصا هغه خلک چې په بهرنیو هیوادونو کې ژوند کوي، په اروپایي منځني ختیځ یا په امریکایي هیوادونو کې ژوند کوي، نو د هغوی لپاره دا ډېره په زړه پورې ویډیو ده او ډېر په اسانۍ سره به دوی وکولی شي چې څنګه کولی شي په انګلیسي ژبه سودا واخلئ. نو لومړی پیل له دې کوو چې کله تاسو یو دوکان ته ځئ، تاسو به هغې ته څه وایئ؟ لومړی پوښتنه چې تاسو کوئ د یو شي، تاسو به هغه دا پوښتنه کوئ چې هاو مچ از دس. تاسو به دا پوښتنه کوئ چې هاو مچ از دس، دا په دې معنا چې د دې قیمت څومره دی یا دا په څو دی. تاسو یو جنس غوښتنه کوئ د یو دوکاندار نه، تاسو ورته وایئ چې هاو مچ از دس، یعنې دا په څو دی. په مقابل کې به هغه تاسو ته د هغه جنس چې کوم تاسو غوښتنه کړې ده هغه قیمت به وایي، $10، $50، $100، اینډ $1000. نو حتماً د هغه شي قیمت به تاسو ته وایي چې د هغه شي اصلي قیمت ده. او که چیرې تاسو کوم شی جنس مو خوښ شو اما د جنس رنګ مو نه دی خوښه، نو تاسو کولی شئ په دې ډول ووایئ چې Do you have this in a different color؟ Do you have this in a different color؟ Do you have this، آیا تاسو دا لرئ، in a different color، په بل رنگ کې؟ نو هغوی به تاسو ته حتماً ځواب درکړي چې یا موږ په بل رنگ کې دا شی لرو یا یې نه لرو. نو بل که کوم تاسو یو جنس مو خوښ کړی وي اما د جنس سایز مو نه وي خوښ، چې یا کوچنی دی یا غټ دی، تاسو کولی شئ داسې ووایئ چې Do you have this in a different size؟ Do you have this and a different size؟ آیا تاسو دا په بل سایز کې لرئ، یعنی یا کوچنی یا غټ؟ هغوی به حتماً تاسو ته ځواب ورکړي چې یس یا نو. دوهم، د قیمت ورکول او اخیستلو جملې. کله چې تاسو یو جنس خوښ شو، نو حتماً تاسو دوکاندار ته وایئ چې زه غواړم دا واخلم، زه به دا واخلم. تاسو څنګه کولی شئ په انګلیسي کې ووایئ؟ تاسو په ډېر سادګۍ سره ویلی شئ I will check it. زه به check it دا واخلم. I will check it، زه به دا واخلم. نو که چېرته تاسو د تخفیف غوښتنه کوئ، بیا به تاسو داسې ورته وایئ چې can I get discount. آیا زه کولی شم ترلاسه کړم discount، تخفیف؟ نو عموماً هغه دوکانونه یا هغه سوپر مارکیټونه یا هغه سټورونه چې کوم تخفیف لري، شاید تاسو تخفیف درکړي. اما ډېری هیوادونه چې په اروپایي هیوادونو یا امریکایي هیوادونو کې وي، نو هغوی اکثره تخفیف نه ورکوي. د منځني ختیځ ځینې هیوادونه او د آسیایي هیوادونه لکه افغانستان او پاکستان په دې کې تخفیف زیات وي. او حتی چې کله یو شی بیه کیږي، یو شی تقریبا په 1000 افغانۍ بیه کیږي، بیرته په تخفیف کې امکان لري 500 او 600 ته هم راشي. خو په اروپایي هیوادونو کې او په امریکایي هیوادونو کې داسې نه وي، اکثره شیان تخفیف نه لري. قیمت مخکې له مخکې په یو شی باندې لیکل شوی وي چې دومره قیمت ده، مثلا هغه مشخص قیمت وي، بیا تخفیف نه ورکوي. نو که تخفیف غوښتنه کوئ، داسې کولی شئ چې can I get discount، آیا زه کولی شم تخفیف ترلاسه کړم؟ او که چېرته تاسو کیش نه لرئ، یعنی نغدي پیسې نه لرئ، نو تاسو غواړئ په ډیبیټ کارت یا کریډیټ کارت په دې سره تاسو سودا واخلئ، نو تاسو داسې ویلی شئ چې Do you accept credit cards. آیا تاسو کریډیټ کارت منئ، یعنی تاسو د دې بیا لپاره چې تاسو کومه سودا اخلئ، آیا کریډیټ کارت منئ؟ نو هغوی که نغدي پیسې منلی او کریډیټ کارت کوم سیستم نه موجود، نو هغوی به انکار وکړي. او که سیستم موجود و کریډیټ کارت لپاره، کوم مشخص کوم ماشین چې ده د ډرا لپاره، د ډرا ویډرا لپاره چې کوم ماشین ده، نو هغه که چېرته موجود و، حتماً د هغوی ځواب به هو، تاسو کولی شئ سودا
په کریډیټ کارت ډیبټ کارت او ویزا کارت سره ترلاسه کړی. او بل د توکو ستایل او تشریح، مثلا تاسو یو شی مو خوښ هم شو، هم په رنګ کې هم په سایز کې په هر لحاظ هم خوښ شو، خو مشکل دا وي چې هغه به قیمت وي. تاسو داسې کولی شئ ورته ووایئ چې This is too expensive. This is too expensive. یعنی دا ډیر قیمت دی، دا ډیر لوړ بیه دی. که چیرته تاسو کوم رنګ نه وي خوښه، نو تاسو په دې ډول ورته ویلی شئ چې I don't like this color. I don't like this color. یعنی زما دا رنګ نه خوښیږي یا دا رنګ مې خوښ نه شو. I don't like زما نه خوښیږي this color دا رنګ. او که چیرته کوم شی تاسو خوښ شو هم په سایز کې هم په رنګ کې تاسو سره سمون خوړه، نو تاسو داسې ویلی شئ چې This is perfect for me. This is perfect for me. یعنی دا بیخي زما لپاره مناسب دی، یعنی زما لپاره بیخي کفایت کوي. یعنی پرفیکټ هغه په دې معنا چې یو شی بیخي سیم ټو سیم یا د یو شی سره برابر وي، نو هغې ته ویلی شو چې پرفیکټ، یعنی مناسب ورته ویلی شو. نو بل تاسو که چېرته د لارې پوښتنه کوئ، د لارې پوښتنه تاسو په ډېر ډول کولی شئ. Excuse me, where is the changing room? Excuse me, where is the changing room? بخنه غواړم د بدلولو کوټه چیرته ده؟ چینجنګ روم دې ته وایي چې په هغه ځای کې تاسو کلی مو خوښ شوي دي او کلی غواړئ بدل کړئ، نو د هغې لپاره یو چینجنګ روم، یو منظم ځای موجود دی چې هغه ته تاسو کولی شئ کلی بدل کړئ او په ځان کې چیک کړئ، آینې ته بیدارېږئ، ځان کې چیک کوئ چې آیا دا زما لپاره زما بدن سره مناسب دي او که نه. چینجنګ روم عموما په روپیي امریکایي هیوادونو کې خو هغه ټول لري، خو په سیاحي هیوادونو کې په ځانګړې توګه افغانستان او پاکستان کې ډېر کم لیدل کېږي چینجنګ روم. او بل که چېرته تاسو د یو جنس انځور لرئ ځان سره یو سمپل یا نمونه لرئ، نو تاسو هغه دوکاندار ته وړاندې کوئ. هغه به دوکاندار ته راسي وایي چې Can you help me find this item? آیا تاسو له ما سره مرسته کولی شئ تر څو زه دغه شی پیدا کړم یا دا جینس پیدا کړم؟ نو هغوی اتمن بیا تاسو سره مرسته کوي یا تاسو ته وایي چې دا آیټم یا دا جینس موږ لرو یا نه لرو. هانو درنو لیدونکو، دا و د نننۍ ورځې درس. هیله لرم چې خوښی مو اوسي. او دغه ویډیو تاسو حتی که یو دوه وارې یو درې وارې هم وګورئ، نو تاسو سره بیخي مرسته کولی شئ چې څنګه تاسو کولی شئ په انګلیسي ژبه سودا واخلئ. نو که ویډیو مو خوښه شوې وي، نو لوستانو سره هم شریکه کړئ تر څو هغوی هم ګټه ترې واخلي.